بیا هم همدا مسله د امریکا د جمهور رئیس باراک اوباما په تیره څلور کلنه دوره کې زیاتې پیښې په افغانستان کې رامنځته شوې. خو دا چې د دې پیښو څخه کومه یې د افغانستان دپاره مهمه وه او څنګه به د دې هیواد په راتلونکي باندې اثر وشیندي، زما همکارې برېښنا او مرخلې د اوباما د حکومت په لومړۍ لوړه کې د افغانستان د عمده او ټاکنو پیښو په هکله رپورټ برابر کړی چې په هغه کې د افغانانو پرمختیاو هغو ستونزو ته چې ښایي ښاغلی اوباما به په راتلونکو څلورو کلونو کې ورسره مخامخ شي پاملرنه راشوي. تیر څلور کاله د افغانستان دپاره د پرمختیا او ننګونو کلونه وو. د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما ویلي چې په تیرو څلورو کلونو کې د امریکا د پوځ د زړورو ښځو او نارینهو په میړانه د القاعدې شبکې ته سخت ګوزارونه ورکړ شوي او طالبان یې له مورچلو شړلي دي. دا په داسې حال کې دی چې د آی کژوالیتی د احصایې له مخې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د تلفاتو ټول ټال اویا په سلو کې د باراک اوباما د جمهوري ریاست په لومړۍ دورې کې پیښ شوي دي. د 2009 کال په دسمبر کې اوباما په یوې وینا کې افغانستان ته د ترهګرۍ ضد جګړې لپاره د 10,000 اضافي سرتیرو د لیږد اعلان وکړ. د دولت د رئیس په توګه ما فیصله وکړه چې دا زموږ د ملي ګټو لپاره اړین دي چې افغانستان ته 10,000 اضافي عسکر ولیږم. 2010 کال د 211 پوځي عملیاتو په ترسره کولو او د یوناما د اسنادو له مخې د هماغه کال په لومړي نیمایي کې د 1,211 ملکي افغانو او د 499 امریکایي سرتیرو په وژل کېدو سره تر دې دمه د امریکا دپاره تر ټولو خونړی کال و. په کال 2011 کې د اوباما دپاره تر ټولو لویه لاسته راوړنه په پاکستان کې د القاعدې د شبکې د مشر بن لادن وژل و. نن زما په لارښوونې سره د امریکا متحدو ایالتونو د پاکستان په ابت آباد کې یو پنکه شوی برید ترسره کړ چې په ترڅ کې بن لادن ووژل شو. 2012 کال هم د افغانستان دپاره لاسته راوړنې او چلنجونه یې درلودل. د پرمختیا د نښو نښانو سره سره له افغانستان څخه د نړیوالو معربوي ځواکونو د وتلو مهالویش او ملي پوځ ته د مسؤلیتونو د سپارلو په وړاندې راتلونکي ګواښونه خلک اندېښمن کړي دي. خب مهمترین مسله در سال 2012 انکشاف قوات های ما بود. انکشاف قوات ها کمیتشان بسیار بالا رفت، قابلیتشان افزایش یافت. سال گذشته ما 80% عملیات ها را رهبری کردیم. با 2012 کال که در افغانستان ملی پوز او پلیس و شمیر شاوخوا 310,000 تا رسیده، خود ترسنگی در ای کژوالیتی در ایسایی لمخه پر امریکایی اسکر و سلاحکاران باندې د افغان ملی اردو لخوا بریدونه هم زیات شول. بلخوا د افغانستان په ختیځو او جنوبي سیمو کې خلک د تاوتریخوالي څخه چې اکثره قربانیانې ښځې دي سر ټکوي. د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی هغه مسله ده چې بدبختانه په افغانستان کې په لوړه کچه موجوده ده او د ناوړه دودو دستور له وجې رامنځته شوې ده. بې شکه چې نیمګړتیاوې موجودې دي، خو په تیرو څو کلونو کې پرمختیاوې هم شوې. د روبنایي پروژو ترڅنګ حتی د ورزش په برخه کې هم پرمختیاوې رامنځته شوې دي چې د لندن په نړیوال اولمپیک کې د افغان لوبغاړي روح الله نیکپا د ژیړو مډال ګټل د پام وړ دی. د کرکټ ملي ټیم هم په نړیوال ډګر کې ښه وځلید. له یو اړخه موږ اوس هم په افغانستان کې د جګړې شاهد یو، خو له بل اړخه په هېواد کې سوله ایز ژوند ته هیله من یو. په 2014 کال کې نړیوال ځواکونه د افغانستان څخه وځي، خو ژوند به په هېواد کې په ټپه ونه دریږي. موږ به په شا نه شو او نه غواړو چې په شا لاړ شو. موږ په راتلونکي کې ښه ژوند ته هیله من یو. که موږ یې ونه ګورو نو لږ تر لږه خپلو اولادونو ته به یې جوړ کړو. دایساف ځواکونو د امریکا ولسمشر او د افغانستان حکومت دواړو ته په ډاګه کړی چې له 2014 کال وروسته هم افغان ملي پوځ او پولیس په ځانګړې توګه هوایي ځواکونه، لوجستیک او د تجهیزاتو څانګې اوږدمهاله مرستو ته اړتیا لري. سکل پسرلی به زموږ سرتیري یو بل ډول ماموریت ولري، د روزنې، مشورې او افغان ځواکونو سره د مرستې ماموریت. دا کار به د افغانانو د بشپړ ارضي تمامیت په لور یو بل ګام او یوه تاریخي لحظه وي چې زه پوهیږم هغه ته جمهور رئیس کرزی او د افغانستان ټول ولس ژور درناوی لري. ښاغلی اوباما تایید کړه چې د افغانستان جګړه به د یو ستونزمن ماموریت په توګه لا هم پاتې وي او مخ په وړاندې لاره به ښایي اسانه نه وي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.